لا یوې لسیزې زیات د ملي اردو د اسکار له دې طالب جنګیالي سره په جګړه کې وو، او دا طالب جنګیالی له د ملي اردو له دې اسکار سره په جګړه کې وو. اوس اوربند شوی د اختر په دې ورځو کې دواړه یو بل ته سره غاړې وتل. دوی دواړه غواړي چې دایمي سولې ته ورسیږي، او داسې سوله چې نه دی پر دبسې ټوپک راواخلي او نه دی له دبسې ټوپک. خپلو مشرانو جدي هدایت هم دغو طالب جنګیالیو له پام وغورځول، او کابل ښار ته ډلې ډلې طالبان له خپلو بیرغونو په موټرو او موټرسایکلونو راتلل. له خلکو او د امنیتي ځواکونو له سرتیرو سره یې سیلفي او عکسونه اخیستل. د طالبانو مشرتابه د یوې اعلامیې له لارې له خپلو جنګیالیو غوښتي وو چې ښار ته داخل نه شي. دا اعلامیه د ننګرهار په روداتو کې له ځانمرګي برید وروسته طالبانو ورکړې وه. د کابل کندهار د لویې لارې د ارغندۍ په دې سیمه کې دا وسلوال طالبان او د افغان امنیتي ځواکونو سرتیري لیدل کېدل چې سره روغبړې کاوه، یو بل به یې په غېږ کې نیول او د اختر مبارکۍ سره کولې. خدمې ټول ورونه دي، د خپل وطن خلک هم دي، څه نه ورسره لري، بس نو موږ ټول د یوه کور خلک یو، د یوه وطن خلک یو، د یوه ځای خلک یو، بس موږ ته نور خلک ما میخوایم که بدر همیتا بدر سل باشه، بدر آرامی باشه، افغانستان بدر جنگ کشتخون نباشه، بدر کلاگی غریب و بیچاره بکار غریب و بیچاره ایش برسه. ده دغه اوربن په محل ګڼ شمیر طالب جنګیالي په ښارونو کې وګرځېدل، او یو زیات شمیر د امنیتي ځواکونو سرتیري خپلو کلیو ته چې طالبان پکې نفوذ لري ورغلل. یو شمیر طالب جنګیالي د بهرنیو ځواکونو د وتلو غوښتنه تکراروله، خو تر څنګ یې د سولې د دایمي حل هم ویل. موږ دا وضعیت خو ډېر ښه تېر شوی، خو دا داعش چې دي دلته ظلمونه شروع کړل، اوس بېرته امارات مشرانو او هغه وځي مسؤولین وځي بېرته موږ د مشرانو د اطاعت لپاره په دې منطقو کې ګرځو. د سولې اعلی شورا بیا له افغان حکومت او له وسلوالو طالبانو مننه کړې چې د اختر په ورځو کې اوربند وکړ. دې شورا د دې اوربند غځېدو غوښتنه هم کړې ده. د دې شورا مشر کریم خلیلي وویل چې په روانه اونۍ کې د ځینو طالب مشرانو سره ویډیویي تماسونه هم نیولي دي. زمنګ د ولایتي کمیټو رئیسان اعضا او یو تعداد د مرکز د شورا اعضا د طالبانو د ټولو نظامی رهبرو سره په ټولو ولایتونو کې ناستي، او مکمل نه الته د نظامی مسولینو سره، د ولسوالانو سره، د دې په اصطلاح د دې د ولایتي مسولینو سره په یو ټولو سره تماسونه نیولي، او دا رابطه نورم قوي شوې ده، او موږ اوس په یو ډیر وسیع حرکت کې یو. ولسمشر غنی تیره ورځ د اوربن موده تر یو نامعلوم وخت پورې وغځوله. ولسمشر غنی له طالبانو سره د هر ډول مذاکراتو د پیل غوښتنه وکړه، او د طالبانو زندانیان هم خوشې کړل. د ګاونډیو هیوادونو له نقش نه نیولې د بهرنیو پوځیانو د حضور نقش او راتلونکي سرنوشت په سر بحث ته چمتو دي. د سولې دا اوربن په پراخه کچه د عامو خلکو له هرکلي سره مخ شوی. ډیری چې کلونه په ښارونو کې سارو خپلو کلیو ته لاړل. سولې په دغه اوربن یا په دغه بندیز کې موږ سخت مینې پیغامونه پورته کړل. د حالاتو څېړونکي وایي چې دا بې ساری ګام دی. دوی وایي چې دا اوربن نه بلکې سوله وه. د طالب او اسکر سره یو ځای اختر مانځل د سولې په معنا ده. دا کوم څه چې وشو دا د توقع برخلاف. موږ تاسې که وګورو طالبان راځي او د ملي اردو سره یا حکومتي چارواکو سره یو ځای نمانځنه کوي، دا د دې ښکارندوی ده چې افغانان نور ډېر سخت ستړي دي د جګړې نه، او ټولې خواوې که هغه اخواته دي که دې خواته دي او که عام ولس دی نور ستړي دي. ځینې په دې باوري دي چې د اختر درې ورځو حالات بدل کړي، او تر دې وروسته هم تمه لري چې دایمي سولې ته ورسیږي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.